Assalamualaikum students, welcome back to As Academy. په third number lecture کې به students مونږ زده کوو types of matrices چې پای کې دی first number row matrix ستوي column matrix مونږ ستوي square matrix ستوي rectangular zero diagonal matrix scalar matrix and identity matrix. The types of matrix مونږ study کوو students और د دې سره سره transpose of matrix مونږ ستوي شو symmetric matrix and skew symmetric matrix دا به هم مونږ زده کوو چې دا ستوي شي. फर्स्ट नंबर टॉपिक तराजू स्टूडेंट्स टाइप ऑफ मैट्रिसेस में जो फर्स्ट नंबर कम है स्टूडेंट्स आगे तवेले शी रो मैट्रिक्स वस पमंग रो मैट्रिक्स स्टूडेंट्स तवाई हर अगर मैट्रिक्स स्टूडेंट्स छिपाई की जमुंग सरा यव रो फॉर एग्जांपल दा यो मैट्रिक्स ते 2 एंड 3 दजम सरे यो मैट्रिक्स नो हर अगर मैट्रिक्स छिपाई की जमुंग सरा यव रो भी आगे तवंग सवाई रो मैट्रिक्स यदि सरा सरा कब्बल ये एग्जांपल तो तास तोले कम स्टूडेंट्स 1 2 ठीक था एंड 3 दाम जोंग सरे रो मैट्रिक्स नो रो बकम मैट्रिक्स ही छिपाई की इवर होवी ठीक शो नो तो मंग सवेले शो रो मैट्रिक्स दस दा एग्जांपल्स दी दावशा स्टूडेंट्स सेकंड टाइप चे दे ते वेले शी कॉलम मैट्रिक्स वस कॉलम हर अगर मैट्रिक्स ते स्टूडेंट्स छिपाई की जमुंग सरा सवी यव कॉलम देखो फॉर एग्जांपल 2 एंड 3 दसरे दजम सरा कॉलम मैट्रिक्स ते दी सरा सरा कम यो बल एग्जांपल बोली को ए बी सी नो दाम जम सरा सदे स्टूडेंट्स यो कॉलम मैट्रिक्स नो कॉलम मैट्रिक्स बहरा का मैट्रिक्स वी छिपाई की जम सरा यो कॉलम ठीक छा नगी तो मंगे सवेरे शु कॉलम मैट्रिक्स थर्ड नंबर टाइप ते स्टूडेंट्स स्क्वायर मैट्रिक्स बहरा का मैट्रिक्स वी स्टूडेंट्स छिपाई की जम सरा रोज और कॉलम तादाद इक्वल वी लेट्स सपोज जम सरा यो मैट्रिक्स ते 1 2 3 4 ठीक शो दादम सरा सदे स्क्वायर मैट्रिक्स बसवी हर का मैट्रिक्स छिपाई की जम सरा कॉलम्स और रोज तादाद इक्वल लाइक फॉर एग्जांपल तो 2 रोज और 2 कॉलम्स दी नो दादम सरा स्क्वायर मैट्रिक्स यदि सरा सरा कम गयो बल एग्जांपल वो लिखो 2 by 2 दे सो लिखो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 नो दादम सरा स्क्वायर मैट्रिक्स दे तो देखिए 3 रोज एंड 3 कॉलम्स नो स्क्वायर मैट्रिक्स पर कमायो मैट्रिक्स भी जे रोज और कॉलम पे की इक्वल भी रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स स्टूडेंट्स द अपोजिट हर अगर मैट्रिक्स छिपाई की कॉलम्स ठीक शो और रोज इक्वल नहीं नोगे तो हम सवाल रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स लेट्स सपोज हम सरे मैट्रिक्स ते 1 2 3 4 5 6 दलम सर सदे ये रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स तो इस तरह A B C D E F दाम जोंग सरे सदे रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स नो रेक्टेंगुलर बकम यो मैट्रिक्स भी स्टूडेंट्स हर का मैट्रिक्स छिपाई की कॉलम्स और रोज इक्वल नवी आगे तब होंगे वैल्यू शू रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स नल और जीरो मैट्रिक्स हर का मैट्रिक्स स्टूडेंट्स छिपाई की जोंग सरा एलिमेंट सभी जीरो टोल एलिमेंट जीरो भी आगे तब होंगे वायु नल और जीरो मैट्रिक्स लेट्स सपोज दैट ठीक शो दादम सरा सदे स्टूडेंट्स जीरो और नल मैट्रिक्स डायगोनल मैट्रिक्स बस स्टूडेंट्स जमुं सरा हर का मैट्रिक्स हुई छिपाई की जमुं सरा सभी लेट्स सपोज दैट 1 0 0 एंड 2 दी तवेले स्टूडेंट्स सब अवल था जो डायगोनल इज द के डायगोनल होंगे सतो दी लाइन तमुंगा सवाई स्टूडेंट्स दी तवेले डायगोनल ठीक शो डायगोनल बकमी दायो लाइन ठीक शो क्रॉस लाइन दी तवेले डायगोनल वस डायगोनल मैट्रिक्स पर जोंग सरा हर का मैट्रिक्स भी स्टूडेंट्स छिपाई की पर डायगोनल की एलिमेंट्स भी और नो टोल जीरोस वी नो आगे तो होंगे सवेले स्टूडेंट्स डायगोनल मैट्रिक्स ठीक शो लेट्स सपोज यो द एग्जांपल यो द बलोली कम 3 by 3 1 0 0 ठीक शो 0 2 0 0 0 3 नो दायो डायगोनल है पदी डायगोनल की जंग सर एलिमेंट थी और द नोट से टोल दिस स्टूडेंट्स दा बस बराबर इज 0 बराबर है ठीक शो पर डायगोनल की एलिमेंट भी दा नॉन जीरो भी और दा नोर बा 0 भी नो दी तो होंगे सवेले शो डायगोनल मैट्रिक्स ठीक शो दावशान स्टूडेंट्स 7 नंबर टाइप थे स्केलर मैट्रिक्स स्केलर और डायगोनल तकरीबन यूं शान दी लेकिन दी की फर्क थे चिप स्केलर मैट्रिक्स की बात पर डायगोनल की से भी डायगोनल की जो कम एलिमेंट भी अगर इक्वल लेट्स सपोज 1 0
0 1 دا زموږ سره سکیلر میټرکس سکیلر میټرکس کې وسوي په ډایګنل کې به چې کوم الیمنٹ وي هغه به ایکوال وي لیټس سپوز بل ته ولیکم 0 سوري 2 0 0 2 ٹھیک شو دې ته موږ څه ویل شو سکیلر میټرکس لاست نمبر ټایپ چې د سټوډنټس هغه د آیډنټیټي میټرکس په آیډنټیټي میټرکس کې به دا وي سټوډنټس چې پای کې به زموږ سره په ډایګنل کې څه وي 1 ٹھیک شو دا یو آیډنټیټي میټرکس لیټس سپوز 1 0 0 1 په ډایګنل سوري آیډنټیټي میټرکس کې به څه وي ډایګنل کې به 1 1 وي او نور الیمنٹ به 0 وي ٹھیک شو دا لیټس سپوز 1 0 0 0 1 0 0 0 1 نو په آیډنټیټي میټرکس کې به په ډایګنل کې 1 1 1 وي ٹھیک شو دې ته موږ ویل شو آیډنټیټي میټرکس نیکسټ دی زموږ سټوډنټس ټرانسپوز اف میټرکس ټرانسپوز اف میټرکس موږ څه ته وایو سټوډنټس لیټس سپوز زموږ سره یو میټرکس دی ٹھیک شو او دې کې زموږ سره دی الیمنٹ 2 3 4 5 اوس به موږ ټرانسپوز اف میټرکس څنګه ډرا کوو نو دې سیمبل چې دی هغه موږ ولیکو A ټرانسپوز ٹھیک شو او ټرانسپوز او میټرکس ته ویل شي چې موږ به میوچوال انټرچینج کوو روز او کالم مطلب سره چې روز په کالم ته چینج کوو بس لکه دی کې دا یو رو دا 2 3 دا به زموږ سره څه جوړ شي کالم ٹھیک شو او 4 5 چې کومه رو دا به زموږ سره سیکنډ کالم جوړ شي 4 and 5 دې ته موږ څه ویل شو ټرانسپوز اف میټرکس ټرانسپوز اف میټرکس مطلب چې انټرچینج میوچوال انټرچینج اف روز اینڈ کالمز مطلب روز به کالم ته چینج شي او کالم به روز ته چینج شي اوس که دلته موږ دا 2 4 دلته کالم دی کنه او دلته دا څه دی رو دسی دا رو څه دی دلته رو دی او دلته سره کالم نو دې ته وایي میوچوال انټرچینج ٹھیک شو نو ټرانسپوز اف میټرکس موږ څه ته ویلی شو میوچوال انټرچینج اف روز اینڈ کالمز سیمیټریک میټرکس سټوډنټس موږ څه ته ویلی شو سیمیټریک میټرکس مطلب دا دی سټوډنټس که لیټس سپوز زموږ سره یو میټرکس دی A ٹھیک شو او د دې موږ څه واخلو ټرانسپوز او دا چې کله موږ ټرانسپوز واخلو دا واپس د دې میټرکس A برابر شي نو دې ته موږ ویلی شو څه سیمیټریک میټرکس ٹھیک شو دغه شان سټوډنټس اگزامپل درته ښیم سکیو سیمیټریک میټرکس څه مطلب دی چې لیټس سپوز زموږ سره یو میټرکس دی A موږ یې ټرانسپوز واخیستو A ټرانسپوز और دا برابر شو د ماینس A مطلب د ماینس A میټرکس نو دې ته موږ ویل شو څه سکیو سیمیټریک ٹھیک شو نو دا سیمیټریک میټرکس مطلب چې موږ ټرانسپوز واخلو واپس د دې میټرکس برابر شو دې ته وایي سیمیټریک میټرکس او سکیو هغه به چې هغه کله موږ ټرانسپوز واخلو او ماینس A برابر شو نو دې ته به ویل شي سکیو سیمیټریک فار ایگزامپل سټوډنټس سیمیټریک د تزایو اگزامپل خیم لیټس سپوز زموږ سره یو میټرکس دی A ٹھیک شو پای کې الیمنٹ دي څه الیمنٹ پکې دي سټوډنټس 1 2 ٹھیک شو 2 4 اوس کله دې موږ ټرانسپوز واخلو نو ټرانسپوز څه مطلب چې دا رو به کالم شي دا به شي 1 2 او دا رو به کالم شي دا به شي 2 4 اوس دې ته وګورئ دا A ټرانسپوز او A برابر دي که نه دي مطلب دا ټرانسپوز چې مونږ واخیستو دا واپس د A برابر دی که نه دواړه سیم دي که نه نو دې ته مونږ څه وایو سټوډنټس دې ته مونږ وایو سیمیټریک میټرکس ټیک شو دغه شان سټوډنټس سکیو سیمیټریک څه مطلب لیټس سپوز زموږ سره یو میټرکس دی A او پای کې الیمنټس دي سټوډنټس 0 -3 ٹھیک شو اور 3 and 0 اوس کله دې ټرانسپوز مونږ واخلو سټوډنټس نو دا برابر شي څه 0 دا رو به کالم شي 0 -3 به شي دا رو به کالم شي 3 به شي او 0 به شي اوس کله دی A ټرانسپوز نه دلته مونږ څه واخلو دلته مونږ واخلو سټوډنټس ماینس کامن ٹھیک شو دا دې څه واخلو ماینس دی کامن واخلو نو دا به شي 0 دا پلس دی نو دا به شي -3 او دا ماینس دی نو دا به شي پلس نو اوس دې ته که مونږ وګورو دا سره دا د A برابر دی که نه دی نو دا A ټرانسپوز سوري دلته سپیس نشته نو دا چې زموږ سره کومه انسر راغی ٹھیک شو نو دا برابر دی سټوډنټس د څه د A ټرانسپوز چې دی دا واپس برابر شو یو خو ماینس شو
او دا میټریکس برابر دی د څه د A. نو دې ته موږ ویلی شو څه سکیو سیمیټریک میټریکس. سکیو سیمیټریک میټریکس څه مطلب چې کله موږ لټ سپوز یو میټریکس دی A د دې موږ ترانسپوز واخیستو او دا د ماینس A برابر شو نو دې ته به ویلی شي څه سکیو سیمیټریک میټریکس. نو نوی ویډیو کې سټوډنټس موږ زده کړه څه ټایپس اف میټریکس. پای کې موږ رو میټریکس زده کوو چې پای کې یو روی کالم میټریک ون کالم، سکویر میټریکس روز اور کالم ایکول، ریکټینګولر میټریکس کې به روز او کالم نه ایکول، زیرو میټریکس کې به ټول الیمنٹ زیرو، ډایګنل کې به په ډایګنل کې چې کم وي هغه به نان زیرو وي دې ته ډایګنل وایي ټیک شو، او په دا نور الیمنٹ په ټول صحیح دا به زیرو وي. سکویر میټریکس سکیلر میټریکس کې به سټوډنټس په ډایګنل کې چې کوم الیمنټس دي هغه به ایکولی بقای به زیرو. آیډنټیټي میټریکس کې به په ډایګنل کې ټول 1 1 1 ټیک شو. نو دا ټایپس شو. دا شان ترانسپوز اف میټریکس موږ څنګه ډرا کوو. ترانسپوز اف میټریکس دې ته ویل شي چې کله موږ سو روز او کالم میوچوال انټرچینج کو ټیک شو. دې ته ویل شي ترانسپوز اف میټریکس. بیا په دې کې دوه نور ټایپس دي هغه ته ویل شي سیمیټریک چې کله ترانسپوز واخلو واپس ته هغه میټریکس برابر شو هغه ته ویل شي سیمیټریک. چې کله د ترانسپوز واخلو هغه د ماینس د میټریکس برابر شي نو هغه ته ویل شي سکیو